پولیس والا گانو سره لوبي کوي داسې چل دی یار پولیس والا گانو سره لوبي خو نه کوي پولیس والا خو دا گانو لا گانې کوي خلک وخی یو کارو کا شایانو یو کارو کا تو خاصه پولیس والا کنا دا مجرم اگر کا دسر ټوپک کوي او خي وډبو زه راځم نو کوم اے دې دې منډه مو خي ویوخه وای پولیس والا داسې تشدد کوي ګوره یار سلوټو کا سلوټو کا او ټوپې دې څه او تا خپل مجرمونه والو تختید ما دې کو مجرم پولیس والا دے کانو دیکھو با دا خدا ادا تے خلق بوخی ٹوپا کے دنوں تختولو سر جی ٹوپا کے دنوں تختولو سر وہ پولیس والا نے وردیو باسی وہی زا وہ یہ پنشہ کی دے وہ یہ اللہ خیر تو پولیس والا نے مردی ہوتا ہے ساری کا نا